ښه، نو دا خو د واوره وریږي خیره سره، او بالکل ډېر مزناک دغه دی، او جام کېږي دي، او ورو جام کېږي میز، بالکل ها میز باندې شته. موسم هم یخ کړی دی، موسم یخ دی ښه، او دا لیاقت او جسې هم ناستې ښه، نو شته مزه شته ښه، واوره وریږي نه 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 ریکارډینګ کوم د خپل موسم دی، او دا عقبا کې عقبا کې سپین پشم دی. جی موسم خو ډېر مزاناک دی، واوره وریږي جی، سپین څادر جوړ دی، بالکل بالکل او اجي سيبا او کباب په ګډه کباب په ګډه خونو کو ها کباب په ګډه خونو کو چې په سم خو اسی ما ایت ازو بسیرانیان نو سه پیغام ورکو مېن خبره ده دا پیغام ده کنه یاره نن دینر دې کله بر عزیز دې دې طریقه مخه راشي او دې موسم نه دې مزي وادي مزي وادي تاسو مصر متفق یې کنه زجی ټوټل چې ده کنه 100% چې ده کنه تاسو سره متفق یم چې دلته راشي سیلانیان دی راشي او دا موسم دی انځای کې دی اسنو فال چې دی کنه لا اسنو فال دی لا دا خامخه د سواد هر سیمه خيسته ده، بالکل دا سواد هر سیمه خيسته ده، او مونږ ورته وینا کوو چې تاسو راشي سواد ته دې سیمونه تاسو خوندونه واخلي خپل ته برباري کیږي چې ور روانه ده له وریږي، او ماشاالله ډېر خپل موسم دی، او یخنی ده یخنی ده جی سے پر سر منم دا ور پر تر تا سولی رشی ہاں بالکل بالکل شتا ور شتا ہاں سر میں سر بکانتی نا ہاں دا ما سر پہ شان تا سو ڈاکٹر سے فوکس کے اگر اس پہ تو تو ماما پہ کیمرہ گئے اسیرہ کو فون کر دے ہاں تا سو دین چا پر اگے زو کو دی سی پہ راغلیو ہاں دا لیاقت ثابت یار ور وریگی ہاں او د دین خوندو نہ خاله لاس نیو نو ستاسو دم تر علي او لاس نیو وکړه کنه بیا موږ مخې نه پیدا وای خاجه خا او تاسو سیلانیان تاسو پیغام ورکړو نه نه زمون دا پیغام دی کنه دی دی علاقې دې راشي او دا مخې دې کل نه کل راځي او دې مستمن نه خوندونه وای او سیب حکومت ته دا درخواست دا روډ له خراب ته دا ټول خاص دا ټول خاص کړ چې بده کې مطلب چې هر وخت نه سواقه کې دي صحیح ده دا نه صحیح دي ټیک ته جی علي خاصه تاسو راکې تاسو سیلانیان تاسو پیغام ورکول غواړي مخه سیلینه دا میسج ورکاو چې دې دې ته دا چې مر گزار تا او سنو فال سٹارټ شوی او انجای دي کی ها مطلب دا چې نه پندره خوندونه دي سینه وای دا جنت پسې جنه هغه ساتم نمبر دره په جنت پسې اتم نمبر دې دا به جنت پسې دی او اتم نمبر په قول لیاقت په جنت پسې اتم نمبر دې لاول خو غبین جابو کنه هغه برقرار دي پوزیشن نمبر هغه خو پوزیشن برقرار دی بیا څه غواړي بیا هغه پوزیشن برقرار دی دا لږه پوزیشن یې څه پوزیشن دی اور برکت دی اور برکت دی دا خو نو اور خو دی ها دا دا وری خصنو فال نو اور ها نو اور خو برابر پرمختګ دی تاسو جی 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 زوم نو بي کنه دا ون دا ون دا ون اوف دیس سرونو کې ډیر سپین صادر کو فریږي فریږي پچ سپین صادر هغه سپین صادر او هر طرف هریالي ده هریالي تاسو جی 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 هریالي باندې تاسو ورو کو هریالي خواجه صاحب تاسو نه تاسو نه زیات څوک نشي دا ګرځو دي استن کوله اجازه او اوټ جرمینیشن نه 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 هغه دا جرمینیشن باندې فاس کوي واټ از جرمینیشن واټ از دیموکراسي ما دا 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 واټ از دیموکراسي دا دیموکراسي دا ګورنمنت اف دی پیپل فار دی پیپل اند بای دی پیپل واټ از جرمینیشن دی پروسس بای ویچ ا ډارمنت ایمبریو ان دی سیډ رینیوز اټس گروث اینڈ اسٹیبلش اٹ اٹس سیلف ایز ا سیڈ از نون ایز جرمینیشن اوئے زبردست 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 یاد دی خاله یاد دی یاد کړه دا لسم د وختو فاست یاد او یاد دی اور خو جو اور ته دا کیږي ته واټ از نیوټن فاست لا what is newton first law third everybody in the universe attracts everybody with a force which is directly proportional to the product of their mass improperly proportional inversely proportional inverse square of energy proportional to that find him zabardast arkadaşlar yaad dikha very good very good what is hydrogen what is hydrogen
The accumulation of fluid. Huh? And and the test. No, no. It's called hydrocell. Tunic. The accumulation of abnormal fluid in the process of tunic avaginitis. Tunic avaginitis. Tunic avaginitis. Very specific. Mongorta sada huye kana. So specific. So na shwa. ډیر زیات خونه وکړو تیونی کې جنالا شوم ډیر خونه وکړو ها او هایدروسلوم ډیر خونه وکړو ها سپین صادر خونه وکړو سپین صادر هم خونه وکړو او دا چې د جرمینیشن پکې ډیر خونه وکړو ها بالکل بالکل جرمینیشن چې کنه جرمینیشن ډیر ښه دی ها دا جرمینیشن دی ها موسم کې کیږي ها او دا خخته کته وګورې کنه ها دا هایدروسل ټایپ شې ده ها پدې کوم اکومولیشن چې دغه راشه ده ها نو زه ما خیال شه منور قلار شو او دتلو